السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او یو ښایسته باخبري او یو ښایسته هفته به له موږ سره شروع کړي ډولېدونکو څخه تاسو به ولبره چې د شبې ورځ ده نن به خلک ټول په تمه چې هغې تېره هفته کلیزه وه او عکسونه یې رالیږلي نو خامخا نن هغه هم ده او تاسو ایمیلونو ته به هم زیاتره موږ د ټولو خپرونو کې زه ځواب ورکوم خو د شنبې ورځ باندې بیا لږ ډېر وخت ورکوم ایمیل سه یا د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی یا هم د فیسبوک په اړه ده نو تاسو هم کولی شئ چې ولاړ شئ د انسټاګرام اکاونټ ته د بنډار هلته خپل کمنټ یا میسجونه موږ ته راپرېږدئ او یا هم د فیسبوک پاڼې ته او هغه خلک چې هغه په څه وجه باندې نشي کولی چې په اریانا تلویزیون باندې زموږ خپرونه وګوري دا اوس یا د هغې نه مس شي نو کولی شي د اریانا تلویزیون یوټیوب چینل سره یو ځای شي او هلته زموږ ټولې خپرونې د اریانا خو هغې سره سره بنډار خپرونه هم ډېر په وخت باندې اپلوډ کېږي تاسو کولی شئ چې هغه وګورئ او هلته موږ ته خپل کمنټ هم پرېږدئ ځکه چې هغه هم زه په خپرونه کې شاملوم ستاسو نظر هم ډېر زیات مهمه ده ښه نو همدې سره ځمه د اشپزخانې خواته چې د هفتې شروع ده او نن موږ ته یلدا جانه چای پخوي صحیح ده نو یلدا جان خوش آمدید سلام نجیبه جان قرن خوب هستی یک سلام به تمام بینندای عزیز خدا کنه مثل همیشه لبخند در لبایتان باشه خوش آرام باشین و هفته خوب خوش آغاز کرده باشین آمین و رنگ سبزم بسیار خوب می باشه و یلدا جان نن تاسو د هفتې شروع چې کومه ده هغه د شین رنگ نه کی سبزی چلاو ز فکر بله بله سبزی چلاو امروز در نظر گرفتیم براتون پخته کنیم ایزا کوشش کنین زیادتر از سبزیجات استفاده کنین که بسیار فایده داره بسیار زیاد مفید است ما سبزی داریم گندنه است برنج است مرچ تازه است سیر است نمک چینایی است نمک عادی و مرچ سیاه یک دفعه ریکارد بریم ببینیم که چند شده باز ما طریق پختنش همین سیده نو راځئ چې وګورو دا سبزی چلاو په څو روپو کې جوړیږي د سبو چلاو وریژې 2 ګیلاسه 15 افغانۍ ګندنه یوه دسته 10 افغانۍ پالک 2 دستې 60 افغانۍ اوږه او مرچ د ضرورت وړ بس بله خب یک چیز عادی یک چیز ساده میتونن هم خوشمزه و فایدهشان هم فایده داره به صحتشان دوستای عزیز بعض سوال خلق میشه که چرا ما سبزی رو پخته میکنیم رنگ خود تغییر میده شما که سبزی رو پخته میکنین کوشش کنین در اولین جوشش کم نمک اضافه کنین وقت میباشه که رنگ سبزی هم تو سبز هم تو مقبول میاد اگه نمک نندازیم باز رنگ خود تغییر میده سیاه میشه دوستای عزیز اول سیر میگیریم از تراشک میکشیم یکم روغن میمانیم که کمک داغ شه سیر مندازیم دقیقش گندنه رو مندازیم گندنه او ضرورت نداره خودش از خود یک او میکشه اوش که خوش شد سر روغن آمد بعد از او پالک میندازیم پالک ما همچنین او میکشه میمانیم یک چند دقیقه پالک او خود جدا کرد بعد از او کبگیر میگیریم میره خوب پشت چمچه میکنیم خوب نرم شوه خوب شور میتیم دیگه پشت سرش استاده میباشه میلا نمیتیم بخاطر که اگه زیر دیگ بسوزه با سوخته بوی میشه سر روغن که آمد پالک ما پخته شد اون آماده است برنج ما میرقم که دین ایزام بر شو ماندیم برنج خود صاف میکنیم یک صافی سفید است یعنی هیچ چیز نمیندازیم رنگ چیز نمیتیم بخاطر که سبزی داره برنج که صاف کردیم گشته یک ذره روغن سرخ میکنیم باز برنج گشته دیگ میندازیم روغن در روش پاش میتیم دم میکنیم میشه برای یک مدت 20 دقیقه برنج خود دم میتیم پالک ما که پخته شد اون برنج میکشیم در پالیش سبزی اون نوش جان میکنیم حالا هوا سرد است در گرمی که باشه در پالیش یک پیاله دوغ باشه باز حالا که میتونین از ماست هم استفاده کنین که در پالیش ماست باشه خب اکثر دینمی چلاو کوفته چلاو چلاو که پخته میکنه باید که یک سالاد هم جور میکنه بله بله بعضی سالاد بعضی چت با خاطر که سبزی است ممنوع نیست که با سالاد جور نکنید نه هیچ کدام ممنوعیت نیست باز میتونین که در پالیش سالاد چتنی هر چیزی که دل خودتان خواست میتونین استفاده سلاطی سردار په یاد شو چې موږ سلاطه جوړو به د شپې د خوا چې سلاطه جوړو نو هغې کې پیاز باید وانچو بله صحیح ده او خاص هغه خلک چې د معدې تکلیف لري هغه دی باید دې ته ډېر متوجه شو که د معدې تکلیف نه هم لري نو پیاز چې دی د غرمې د خواره ډوډۍ سره خوړل زیاته ښه خبره ده نه چې د شپې وخورئ صحیح ده بله بله و نو دا به څومره خلکو ته کفایت وکړي دغه 2 ګیلاس دي د 2 گیلاس برنج یک 6 نفر کفایت میکنه ای کدام گیلاس است از گیلاس کلان است یک اینو پیاله است که ما چای می‌کنیم نه پیاله کلان است این قدر است خب گیلاسای کلان صحیح وای یک سوال دیگه همیشه شنیدیم میگه که برنج وقتی که پخته میکنی باید اگر زیاد وقت پیش را در او چیز کنی تر بانی میگه خوب میباشه این چی علتش برنج علتش است که اگر برنج ناتر ما در دیگ پرتیم میدانی از کس قلم نمیزنه نجیبه جان دراز نمیشم تو کلوله میمانه هر قدر که برنج خوب شون اگه پیش تر شه بعد از هم دانش قلم میکشم مزیش خوبش میام نرم ملایم میه یک متل است میگه برنج یا بنم یا بدم یا بنم یا بدم تقریبا چقدر وقت پیش باید دعوی را تقریبا اگر برای چاشت میخواستن پخته کنن ساعتای 9 بجه
زودتر کنن. اگه برای شو میخواستن پخته کنن ساعتای 3 بجه. واو. هرچی که وقتر تر شوه بهتر است. این باز شوله نمیشه؟ نه باز اونا در جوشش میفهمن دیگه، قدر زیاد جوش نتن دیگه، دانه برنج که دمی دست رفت صاف کنن. خب نه کسایی که آشپزی رو یاد داره حتما رو یاد داره، ما خو میفهمین که چقدر لایق است. عزیزا براتون رو بگوین برنج صافکی خو آسان است، دانیش میبینی. همین دم پخت بسیاریا میگن از پیش ما شوله میشنن. همین دم پخت هم یک بنده و سر برنج که بالا باشه، او برنج دیگه هر رقم برنج باشه خوبش میاد. فقط کوشش کنین که یک بنده و سرش بالا باشه. اگر نه که 4 ناخن و 3 ناخن بالا بود دیگه او برنج شوله میشه. شوله میشه. باز بخورین شوله. صحیح. دې سره زما د آریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل دی دا ګیله د خلکو خط بشي چې نجیبه هر وخت وایي چې زه تاسو کمنټونه وایم او هغه نه وایي، داسې نه ده. نو زه هم د آریانا یوټیوب چینل خواته چې هلته ډېرو ملګرو موږ ته کمنټونه پرېښي دي باید شامل کړم. افغان لیکلی چې بریالی چې دی هغه ډېر ښایسته غږ لري او ډېر ښایسته شخصیت لري. دا هم چې دی چې زمونږ وایي د افغانستان افتخار دی. دا هم بریالی ولی چې زموږ خپرونې ته راغلی و هغه دی دا لیکلي دي. بیا هم حمید ناصري لیکلي دي زموږ د آریانا یوټیوب چینل باندې چې زموږ د بنډار خپرونې کتل نه ته لیکلي چې زنده‌باد افغانستان او زنده‌باد نجیبه جانې، زنده‌باد تاسو ټول چې زموږ خپرونه ګورئ او بیا هم موږ سره خپله مینه شریکوئ. بیا هم زما دغلته د آریانا چې کوم یوټیوب چینل دی هغې خواته سلام به تمام کارکنان تلویزیون آریانا و یک سلام خاص به یلدا جان. وقتی که میگه بندار بسیار خوشم میآید. کی گفته ای؟ وطن دوست نوابی گفته. آلی باید یک بندار بگویی دیگه. بندار له نجیبې سره باید بگویی. بندار دا نجیبې سره. صحیح. همدې سره ځو بندار له نجیبې سره یو دمه اخلو، دمې نه وروسته راځو په خپرونه کې نور هم ډېر شیان تاسو لرو. دمه. یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره. او بنډار نه یوازې د لویانو سره وي، بنډار د ماشومانو سره هم ډېر ښایسته وي. او دا نه چې د ماشومانو سره بنډار ډېر خوند اخلي، خو د دې فایده هم دا ده چې زموږ ماشومان زړور کېږي او څنګه چې موږ ټول ته معلومه ده زموږ ماشومان زموږ لویانو نه ډېر شیان زده کوي. نو باید په خپل بنډار کې خپلو ماشومانو ته هم وخت ورکړو او په دې وجه باندې نو زه دا کوشش کوم چې داسې بااستعداده لایق او لږ لږ شوخ ماشومان چې کوم وي هغه هم په خپرونه کې را دعوت کړم. او دا وخت ما سره یو ډېر ګلالی کوچنی دلته ناست است. سکندر خوش آمدین. زنده باشین. بخیر باشین. تو بیا یک سلام علیکم که تو ما کوی تو خونه باشید. تو بیا خوش شد. خب چی تو بغل کشی میکنی؟ دیگه چطور هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی جان جو؟ عید تبریک باشه. زنده باشین. مرا تبریک نمیگید؟ خواهد شما هم تبریک باشه. تشکر بخیر. بفرمایید صاحب. نجیبه جان که تیمه سلام علیکم نمیشه. چی اگر عطر زدی؟ عطر کی بود؟ عطر از خودم. از خود است؟ از کس خود نگرفتی یا کس همسایه؟ از خودت است؟ به نخود جان خوش آمدید. سلام علیکم نجیبه جان. من گفتم خیلی بیخی مرا از یاد بردی. جور هستی؟ بخیر هستی؟ بله تشکر. چه تو از یاد تو ما میفهمی دیگه نخود جان. من گفتم حالا از من کدای جو عثمان جان مقبول دیده باشی خود بگویی. بره بخیر. نه از تو کده مقبول کسی نیست. از نخود جان کده مقبول. سلامت سلامت. امو تو شوخه کسی زنده باشی. زنده من شرم ملا گفت کوی گپر نزد. باز کی کتی خاله یلدا سلام علیکم. یلدا جان سلام علیکم. نخود جان خوب هستی؟ تشکر. زنده باشی. خودت خوب هستی؟ باز چی پخته میکنی اونجا؟ امروز سبزی چلاو است. واه اما تفته و جوش خب حالا شده تو نشکست پیششی و لسه و او دفعه. نه نمیشه. مزاق کده. سکندر جان خودت چی سبزی چلاو خوش داری یا نه؟ بله. در خوردنی چی را خوش داری؟ دیگه چیه؟ تمام سبزی چلاو. دیگه چیز خوش نداری؟ اوه خدا چیه گکتایی شب روز سبزی چلاو میخوری؟ بله. خو د ته وایم چې سکندر جان چې د اولنی ټولګي کې درس وایي او اول نمره هستی نه؟
بله. چی علتش است که خودت اول نمره هستی و دیگه کس اول نمره نیست؟ استاد که میگه این کارخانگی رشته کو میرم هم تو نشته میکنم. نه کار خانگی را یعنی هومورک در چی میکنی؟ در مکتب خود خلاص میکنی؟ کار خانگی تو میگه در خانه نوشته میکنی یا در صنف؟ در صنف. والا بیشک. او با در خانه چی میکنی دیگه؟ خب خانه میباشه که باید خانه سرش کار کنی. استاد میگه یک دفعه یک دوره در خانه نشته که یک دوره هم در صنف. که نمیگی که نوشته کنین باز دیگه خودت میری نوشته میکنی. بله. در خانه که کی درس میخونی؟ تنها میرم در اتاق میشینم، در اتاق خودم قلف میکنم میشینم درس میخونم. دیخ نمیاری دیگه اشتکا میگه ما دلم تنگ میشه که نمیم کتاب آواز میکنیم در خانه میگه دلم تنگ. واقعا نالایق هستن. با خاطر اول نمرم نیستن؟ گفت که میمان باز یک اتاق مرا بند اندازن میرم در اتاق بندر میشه. نه به خاطر بند میندازه که شوخی میکنه وقتی که میمانا میه؟ یا نه با چی؟ خب میمان میداشته باشیم در اتاق میمان خانه میرم باز اتاق بند اندازن در اتاق خواه میکند ما میرم در اتاق خودم خودم میمان خانه است در اتاق دیگه میرم در روزر قلف میرم کارخانگی میکنم. خب صحیح باز یگان کسی میگه که ما درس زیاد میخوانیم مگه میگه که در یاد ما نمیمانه. خود در یادت میمانه؟ بله. شوخک خودی کدام سوال داری؟ ما والا همطور خواستم آمد من یاد گرفتم که یک دفعه در صنف نوشته کو یک دفعه در خانه. بچه عثمان جان نمیشه که ما خودت دیوال سیم هر دوی ما یک جای در این خانه نوشته کنه؟ همونجا پیش بیا. الله بچه است که می درس داره سیر لالایت هم نوشته کنه که می اول نمره گیرم تو یک دفعه جان خود کنه. به چقدر نجیبه جان خدا و خوشحال چه خاله یلدار امروز بوده که شیر برنج پخته کو به افتخار نخوتک. بله شین برنج با پخته میکنی. خب علی مثلا خودت گفتی که نخود جان میگه خودت درس میخونه. شوخی خود نمیکنی تو نخود جان که نه خودت هم درس نمیخوانی که تو شوخی ساتیریش میکنی. چرا خودت ضمانت مرا نمیکنی؟ من بچه درس خوان نیستم به نظرت؟ صحیح نه صحیح ضمانت خوب میگیرم مگه بابت میگم که با زدن نه تو نیست. خب بریم طرف سالگیری خودت کی هستی کندر جان؟ سالگیری خودم یک چند روز پیش بود. تیر شد. سعی که تو ناجوان ما خبر نکده. از ما در 45 عمل بود ما کل دوستای ما گفتم در روز 45 عمل. چرا خنده میکنی؟ الان 30 روز است 30 روز شوانه بازی 60 میشه به حساب ما در اونمو 45 در شو سالگیری ما بود. خب صحیح. با تو مرا میگفتی که ما یک کیک برات می آوردیم. وقت صحیح آسنا نشده بدیم خیره یک دو ماهی سو میاره میشه صحیح. بخیر. یلدا جان طرف یک ایمیل میریم. صحیح باز طرف خودم میایم سکندر جان یک ایمیل بخونیم. مردم ایمیل روان کرده اگر اجازه باشه. بخونم. سکندر جان مقبول سیسته خدا راستی که باش ماما می دست خودم می سر چی بانیم یک دفعه نمت سکندر بان کو ایمیل خدا بخونه تو سینما سیکو. خب صحیح. السلام علیکم دا مونږ ته چا ایمیل راغی انور علي سلامونه را لګلی د بډا ټولو همکارانو ته او زه خپرونه ډیره زیاته ستاسو خپرونه ډیره زیاته معلومات او خوند لري ډیره زیاته مننه ډېر شوق سره وایي زه ګورم زما بنډار خپرونه مانه وایي بنډار خپرونه کې وایي پوښتنه شوې چې زه دا خپرونه څنګه ګورم نو وایي زه دا خپرونه د یوټیوب د لارې هره ورځ ګورم نو بلې و زما را په یاد چې تاسو موږ ته د خارجه د ایمیل را لیږلی و صحیح ده او ما دا پوښتنه کړې وه چې تاسو زموږ خپرونه کوم ځای نه ګورئ نو د ویلي و چې انور علي ویلي چې موږ د یوټیوب نه ګورو ځکه چې د انور علي زه فکر کوم چې دی په افغانستان کې نه دی نو ډېره زیاته مننه خیر اوسې کور دی ودان ستا هم او یلدا جان خودت هم مرا گفته بودی که یگان گفتنی داری با مادرها. بله من به بسیاری
یگان خانواده‌های گفتنی دارم که سابقا می رسم رواج بودم می اطفال که در خانه شوخی میکردن بازو رو می ترساندن یا خود یک بابا و زن میگه فین آمد یا خاله چادری آمد و بسیار سرافزی طفل بسیار تاثیر بد داره که کلان شوه به حساب درس بره درس مکتب درس کلیش نمیمونه مو میمونه مو ترس دلش میمونه. من از خانواده عزیز خواهش میکنم که هیچ وقت اطفالتون نترسانین. اطفالی که شوخ هستن به یک رقم دیگه اونها رو بفهمونین که شوخی بی جای نکنن. برشان سامانای بازی است، سامانای بازی بخرین اونها رو مصرف کنین. یعنی از این کارا نکنین که بابا و زن آمده ببلو آمده چادری زن آمده میخورید بازو شو که خو میشه هم در نظرش میاد چیق میزنه هم بسیار دافزیش نقص داره. این کارای قدیم بود. حالا شکر خدا مملکت ما پیشرفت کرده، کلگی با سواد شده، کلگی درس میخونه باید سیگه ولی بعضی خانواده نه علی اشتکا هوشیار شده. اشتکا هوشیار شده ولی بسیار طفلای خورده. مثلا طفل که 2 ساله 3 ساله است زیاد که شوخی میکنه این میگه باش که بشین الک اون ببلو اومده که در پشت دروازه سالک میخورید باز دیگه شب در خو چیق میزنه. حتما کدام گپ دیدی کدام مشتک دیدی کدام مشتک دیدی و تا سایه خود میترسه او که ترساندن حالا کو شو که میشه دم دیوالم که سایه خود میبینه یک چیق میزنه که نامد ببلو آمد یعنی مرا میخوره. بسیار سرافزی طفل تاثیر داره. بسیار خانواده عزیز کوشش کنین در ایسه اطفال که هیچ وقت اطفالایتان این رقم نترسانین که بسیار در نقصتان است. نجیبه جان میفهمی مریضه که بدم از چی میترسیدم؟ از هیچ چیز نمیترسیدم، از پخته زیاد میترسیدم. پخته؟ چرا از پخته؟ من نمیفهمم اونمو رو که بر من نشان میدادن یک رقم دیگه میترسیدم که شب تا صبح یک پل خو نمیکردم. نه تانده بودن. من نمیفهمم اول بیبی جان میگفت بیا عدیسی و غور بخورش باز بعد از او به جان ما پخته را میآوردن و جنوب به ترسیدم زیاد. خب آلی خود نمیترسی؟ نه آلی شیر لالای در فضا حرکت میکنه. آلی دیگه او گپا نیست. چراغه که میگیرم کل جای سیل میکنم یه چیزی نمیباشه میایم آرام کرد جای خود. چقدر خوب. خب آلی تشکر از سکندر جان که آمدی در برنامه ما بخیر ببینی که تاسو ماشومان هم سکندر غوندی. سکندر خو مونږ ته نن هیڅ توفه نه راوړی نه ترانه راوړی نه فکر هیڅ خو تاسو چې باید راځي ځان سره یو توفه راوړی اینجا بیا. آلی برنامه خلاص میشه یک چیغ میزنی زنده باد افغانستان. سایس یک جای برو دیگه افغانستان زنده باد. تمام. بیا شو راغلاست خبرونه بنډار له نجیبې سره او اوس هم زه همیشه خبرونه کې دا وایم هر ځای کې د صرف خبرونه کې چې را مختار زموږ افغانان ډېر با استعداده دي او دا استعداد سره سره دوی ته خدای پاک د غر غوندې حوصله او همت هم ورکړی ده. خو څه چې مونږ څه ورته وخت چې تغیر کوي ټکنالوژي پرمختګ دنیا پرمختګ کوي نو لږ خامیانې او لږ څه ورته چې مشکلات په ژوند کې یا په خپل شخصیتونو کې په خپلو ذهنونو کې لرو خو بیا هم هغه موږ په خپل ځانونو دومره نه دي حاوي کړي ځکه خو موږ داسې با استعداد او داسې د حوصلې نه ډک خلک هم لرو. نو ما سره دا وخت په خپرونه کې چې زموږ کوم ورزشکاره دلته له ما سره په خپرونه کې موجود دی چې هغه له ما سره دی ولي سلیمان خیل ښه راغلاست. مننه ډېر نجیبه جانې. نو نور به زه غواړم چې تاسو چې هسې ملي ټیم کې هم هستئ نو دا زموږ لیدونکو ته تاسو خپله ورته ووایاست. ولی سلیمان خیل ما ورزشکار تیم ملی غړی او البته 2 رشته کې زیبایی اندام پاور لفتینگ برخه. نامخته ښه صحیح ده. نو اول خو سلیمان خیل دا راته وایي چې څومره وخت کېږي چې ورزش کوې نامخته ډېره ښه باډي دې جوړه ما کړې؟ تقریبا 18 کاله کې. نامخته دي ښه د کوم ولایت هستې تاسو خپله؟ زه ولایت کابل یم خو ولسوالیم چهاراسیاب ده. ښه صحیح ده. زه اوله چې ستا کومه پوښتنه لرم زمونږ دا وخت به زه تا پوښتنه کوم ته بیا خپله هم ګورې که نه نو زمونږ چې زیاتره دلته په افغانستان کې خلک دي په دې کې نه مونږ شک ګڼو او نه دا خبره دروغ ده چې مونږ په خپل هیواد کې ډېر مشکلات لرو. صحیح ده. خو تېښته د حل لاره نه ده.
که په تېښته باندې کېده موږ کلونه مخکې ماجور شو څوک کومې خوا ته لاړه څوک کومې خوا ته لاړه خو اخر چې وایي ځې بازو ته به راځي چې ډېر لاړ شي اخر به خپل وطن ته راځي نو زه دا وایم چې زموږ ځوانان چې کله د پوهنتون نه فارغه شي یا 2 کتابه درس ووایي یا څه شي نو هغه وایي چې باید زه خارج ته وتښتېږم او هغه دا وایي چې بیا وطن کله جوړ شي نو زه به راشم نو زه دا وایم چې موږ ټول وتښتېږو ولاړ شو نو وطن به بیا څوک جوړ کړي نو صحیح ده نو داسې ستاسو همت چې کله تاسو وکتل چې ستاسو قد هغسې نورمال نه دی لکه د نورو خلکو چې که نه نو اکثر خلک ډېر ډیموټیویټ شي او سیرت لازم ستاسو حوصله څه وه تاسو څنګه ویلي چې نه نو زه به اوس یو ورزشکاره جوړېږم دا خبره کوم سره شریکه کړي بس زه کله کله ښار ته ځم ډېر اذیت کېږم مثلا ماشوم د هر څوک دی نو اوس فار اگزامپل زه ویلی نه شم نو ښه نه نو ما پرې یا خاندي بیا هم زه د خپل تیر راوړم یا ورته خاندم ماشومان خیر مشکل نشته ولې غټان لږ ذره باید پوه سي سره که موږ هم دې ملک نو دومره مشکلات سره څنګه دي بیا دا حوصله یې د کوم ځای نه کړه چا دا همت باید درکړه او چا درته ویلي چې باید سلیمان خیله ته دې خلکو ته ورښکاره کړي چې خدای پاک چې هر څوک پیدا کړي وي خدای په خپل کارونو باندې ډېر پوهېږي او زه دا وایم چې خدای پاک موږ ټول د خدای تعالی خلق کړي یو نو د الله تعالی چې سم جوړ کړي هغه بدرنګ هیڅ کله نشي کېدلی صحیح ده نو دا راته چې تا بیا د جرأت او همت او ځان ته د حوصله ورکړه چې باید ته راشې او ورزشکاره شې نو دا ډاډ دې د کوم ځای نه واخیست کله چې مخکې له دې نه ما خو موږ په فامیل کې هم داسې وو ما ماما و ډاکټر صاحب باتور ما ماما و هغوی هم ډاکټر و هم ماته یې ویل ته ورزش وکړه د ورزش سره ډېر ښه یې او حوصله مې هم له ورزش سره خو باید حوصله یې دې لپاره که ورزش سره وایي د هغه اخلاق ورزشي باید سره یې نو ما ډېر به حوصله کوو نو مجبورا موږ فامیل کې د ما قرار و یو خورکۍ مې هم باید راغلی وای هغه له ما نه مشره وه او کله زه مېلمه سومه بیا زه کور ته لاړم او خور ته مې ویلې خور مې ازره نه سوه خور به له ما نه هم لږ زره ضعیره وه نو له ما نه مشره هم ده نو خور دې خو نه وله چې تا ته حوصله درکوله نه هغه خو به وویلې ماما مې و ډاکټر فیض الله باتور بله صحیح ده نو بیا راته چې بیا څنګه شو چې ورزش ته شروع کړو او نام خدا دا میډل زه هم اخیستي داسې نه چې داسې ورزش ته کړی نام خدا میډل زه هم اخیستي د ملي ټیم کې هم یې نو دا سفر که موږ ته ووایست سفر باندې چېرته تللی نه یم خو ښار نه زه وایم د ورزش دا سفر دی مطلب څنګه شروع کړ څنګه سفر د ورزش اوکې بس زه چېرته لوی سولم هغه ایسېدوی کارتای پروان و هلته یو سپیکیره و کاکازیز په نوم باندې که اوس واورین ما یو سلام کاکازیز ته ورسېږي هغه سپورت یې کوو په خود په ورزش کې پخوا 40 کال 50 کال مخکې هغه تمرین یې کوو نو ما ته یې وکتل ویل راځه ته ما سره لاړ څه تمرین وکړه بس اول کې زه ډېر ضعیفه وم او داسې جرأت مې هم نه درلوده بس یو میاشت لاړم کرا ما سپورت مسابقو ته ورسېده سټیج ته ورسېده نو تر دې جې پورې څو که زه دلته هم راسم مصاحبه وکړم ډېر ښه نو دا راته ووایاست چې په خپله ته څومره څو کیلو وزن پورته کولی شي زه عادي حرکت د وخت 80 کیلو ده بس استادان باور صاحب هوتک رئیس د فدراسیون هم پیژني نور ټول نو زه 80 کیلو تنها بنج وهم نو ښه سړی کم وزن وهي والی صحیح ده مسابقو کې نږدې نو دا ته ورزشکارانو کې څوک ډېر د خوښ دي خو ما که سپورتونه شروع که اصلا امریکایی فیلمونه به مې کته لکه آرنولد شوارزنگر او ډېر اندا مې خوښېده رامبو ښه د رامبو له هغوی له مخ نه زه تشویق سلم او وملیده زه هم باید سپورت وکړم او دغه استاد څه د ما و دا هم ډېر وخت ما سره کوشش ښه نو دا راته وایي چې ورزش خو موږ همیشه وایو چې د هر چا لپاره ډېر زیات ښه دی او دا چې ته باډي بلډر شوې بیا د افغانستان ملي ډله کې شولې د ورزش او دا چې میډلز یې وګټل نو د دې ورزش په خپله سلیمان خیل ته نورې څه فایدې ورسېدې ډېر نجیبه جانې اعتماد په نفس پیدا کړ ښار کې خلک مشهوره سوم او کور کې ما ښه راویښه او د باندې هم داسې خصې کارونه نه نو
سړی سه مشهور سي نو داسې نه ده نو که هر شی به کوي او خلک به هغه تمایل کوي یا خوښوي به. نه تاسو خو موږ د ورزش د لارې او موږ خو همیشه دا خبره کوو چې ورزش صحت ته هم ډېر زیات دا ډېر ښه خبره ده چې اعتماد به نفس چې دا ډېر زیات ښه کېږي. زموږ ډېر لیدونکي به یې دا وخت چې په افغانستان کې د ډېرو مشکلاتو د ډېرو ستونزو د موږ ټولنې ډېر بدیانې لري خامیانې لري ډېرې نو هغې نه اکثر کله سړی انسان په تنګ شي نو هغه وایي چې دلته زه هېڅ شی نشم کولی یا زه هېڅ شی نشم کولی خو زه دا وایم چې که سلیمان خېل کولی شي نو تاسو یې هم کولی شي ولې نشئ کولی او زه همیشه دا خبره کوم چې زمونږ په ژوند کې چې څه هم کېږي هغه یو خپل یو وجه لري یو ریزن لري بغیر د هغې نه یو څه نه کېږي نو خامخا سلیمان خېل چې نن دلته ناست دی له موږ سره هغه زموږ دپاره نه دا چې یوازې یو ورزشکاره دی او موږ یې پېژنو هغه زموږ دپاره یو مثال ده که سلیمان خېل د لږ نیمګړتیا سره هم خپل ژوند مخ په وړاندې وړی شي او دومره ښې مخ په وړاندې وړی شي نو موږ او تاسو یې ولې نشو وړلی چې موږ روغ او جوړه سو. ښه نو دا راته وایي چې دا وخت به ډېر لیدونکي هم تا ګوري نو ته به دې ته څه وایې خاص کر هغه لیدونکي چې مثلا یو خو د تعلیم کمی د خپرونې په شروع کې تا ویلې چې ډېر خلک ما ته ګوري یا ماشومان خو که څه وایي نو موږ به دا وایو چې خو ماشوم دی نه پوهېږي خو دا غټانو ته به تاسو څه ویل غواړئ چې دوی داسې خبرې کوي یا د دې رویې همیشه ډېرې زیاتې ښې نه یا زموږ ټولنه کې یو بله خبره دا صرف مشکل تاسو نه ده زموږ د ټولنې مشکل دا ده چې هغوی به همیشه په هر چا پورې ګوته پورته کوي او دا ځان ته پام نه چې دا درې ګوتې خو دوی ځان ته کوي یوه ګوته بل ته نیسي نو زموږ مشکل دا چې موږ کله خپل ګریوان کې نه ګورو خو د بل خامیانو ته خامخا ګورو صحیح ده نو ته په خپله څه ویل غواړې دې خلکو ته د ما ویلل د زموږ ګران همکاریانو ته دا ده چې د خپل اولادو ته د صحیح فامیل ته د ښه صحیح پوه کړي که د یو څوک د باندې ونه ځوروي او په دې جامعه کې هر رقم کس ته ډېر قسم دي صحیح ده او جامعه یقینا موږ دا خبره کوو چې د جامعې چې د هغه د افغانستان هغه صرف یو یا هنرمند یا سیاستمدار یا ورزشکاره نه ریپرزنټ کوي تاسو ټولې کوئ تاسو ټول چې یاستئ ستاسو کړه وړه ستاسو خبرې هر څه ستاسو شخصیت دا د ټول افغانستان نمایندګي کوي نو کله چې ته د خپلې خبرې په طریقه باندې نه پوهېږې تا خپله په دې باندې نه پوهېږې چې تا خپل نظر څنګه وړاندې کړي د بل سره شریک کړي نو دغه هم توهین دی خپل وطن ته چې خلک وایي ښه دا هم افغانۍ دی چې په خبره باندې نه پوهېږي د ما خلو بیا بېرته راځو موږ سره نور مېلمانه هم دي یو وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره لیدونکو زموږ دا بنډار نه یوازې دا چې صرف تفریح تاسو درکړي دي کې باید معلومات هم اوسیږي په دې کې باید معلومات ستاسو د هیوادوالو باره کې مثلا موږ تاسو موږ وایو که نه چې دنیا اوس یو ګلوبل ویلیج ته نه جوړ شوی دی مثلا خلک د دنیا په یو سر کې خو هغه د نورو خلکو نه خبرېږي همداسې په افغانستان کې تلویزیون او سوشل میډیا چې د هغه داسې ده چې د هغې د لارې خلک خبرېږي نو موږ غوښته چې د بنډار دا خپرونه چې هغه په یوټیوب کې هم ډېر لیدونکي لري او اریانا تلویزیون باندې تاسو ګورئ نو تاسو سره هغه بااستعداده افغانان معرفي کو او د هغې سره سره د افغانستان چې نور کم معلومات دي چې دا وخت په افغانستان کې څه کیږي او افغانستان کې د خوراک نرخونه څه شی دي نو هغه هم د اشپزي د لارې تاسو ګورئ نو همدغسې د بنډار کې موږ کوشش کوو چې د هر افغان چې هغه بااستعداده وي او یو نه یو کمال ولري باید په دې خپرونه کې له موږ سره په دې بنډار کې واوسیږي موږ تاسو ډرامې ګورو چې باید تفریح دپاره موږ تاسو ډرامې ګورو چې باید څه ترې نه زده کړو نو موږ دا چې د فلم یا د ډرامې نه باید څنګه زده کړو دغه کیسې چې کم نا کم ځای کې یو نه یو ځای کې زموږ د ژوند سره تړون لري
صحیح ده. نو موږ وګورو چې په هغه ډرامه یا فلم کې د دې یو پیغام لري. هغه پیغام څه دی؟ هغه اشتباه به موږ په خپل اصلي ژوند کې ونه کړو. خو دغه کې بیا کامیډي هم راځي چې ډېر پروګرامونه کامیډي هم وي او کامیډي دې دپاره چې زموږ او ستاسو په مخ باندې په څېرو باندې موسکا راولي. نو اوس له ما سره ډېر ګران اکټر دلته ناست دی، مسکین خان جمبوري. ښه راغلاست. زه هم د هر څه نه مخکې خپل سلامونه او نیکې هیلې احترامات د آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او کارکوونکو ته ډالۍ کوم. خدای دې وکړي ټول جوړ روغ او په صحت روغ اوسي. ډېره مننه. ښه مسکین خانه، دا نوم دې ډېر ښایسته دی. مسکین، دا مسکین نوم در باندې چا ایښی ده؟ دا مسکین نوم خو بابا او نیا را باندې ایښی. بابا او نیا. ښه، بابا او نیا یې در باندې ایښی. ډېر ښایسته نوم دی. صحیح ده. ما مخکې خبره وکړه که نه مې دا په ژوند کې د سلام نجیبه جان. اوه امروز دو تا قهرمان اندیوالای ما دعوت کرده. سلام علیکم. بزرگوار خوب است. السلام علیکم. جمبوره سړی بشه جوړ بخیر. طبیعت شده خیر بخیر. شکر دی خپله خیرتي دی. انشالله. یار از کجا پیدا کردی نجیبه؟ ما خو اینا خو با استعداد مردم هستن که دنیا رو میشناسم. مگه ما فکر میکنم تاسو ده سره دوستی در بیان نور دنیا که بل دوستو داریده؟ ما وزیا و تو دوستی داشتیم که خوب صحیح یک پارچه هم بازی کرده بودیم. خو والا ای چی تو اکتینگ یاده؟ نه ده یاده. قرار بوده که در فروشگاه ما مادری جیب میزد مگریخته که از قاط مردم ما که جیب میزدم کلی سلام کرد بگی او خادره. ای پهلوان بیشک تصله. از خداوند راضی هستیم. هر چیزی که خاص خدا باشه، قد بلند از پخش سر چیز است. نجیبه همون چین استعدادش. حالا قد چی کنی که یک از قد بلند که تیر میشه از کوچه کل زنا قرآن خدا بزنه چرا ما را سعی داری در دیوارا پس از قد بلند سعی میکنه. نه آقا قد بلند او هغه نه زه دایم چې د دې دواړو کمال دغه دی چې د سلیمان خیل هم او د مسکین جان هم چې دوی خپل حوصله د لاسه نه ده ورکړې او دوی هم په دې یعنې ډېر خلک ښه قد ولري، ښه صحره ولري، خو استعداد نه لري، با استعداده نه دي، کمال نه لري. دوی نامخدا کمال لري چې دا وخت نن له موږ سره په دې خپرونه کې ناست او دا زه فکر کوم چې به افتخارشان چک میکنه. حتما. ښه نو دا راته چې بیا هلته مزاحم شي، خبرې دې وشي، اوس کولی شي چې بېرته لاړ شي؟ کولی شم. خو بگی کدام پارچه بازی نکنیم جمبورای به میاد بچگیای؟ ولې نه په دواړه سترګو راځه. خیر ما از کسی هستم که در کوچه تا هر روز میایم دیگه. بالکل صحیح دی. نه دا هغه کس دی چې دلته هر وخت را روان دي، موږ ډېر په صحیح شو. اوس یې ډېر په تنګو مزم. سم والکه ته څه کوې چې زموږ کوڅې ته ځې او راځې؟ په نیمه باندې نه پوهېږې؟ ستا یو ورځ نه دی، 2 ورځې نه دی، هره ورځ چې تا اینمه په دې کوڅو کې ولاړې. ته لکه چې خپل خور او مور نه لرې چې زموږ کوڅې ته هر وخت راځې. ولې؟ خور مور هر چې لرم ټول مزار ته تللی ده. نه نو دا درته وایم لیمانه خو تو ډېر خطرناک یې. چا ورځ په دغه کوڅه کې ما ګوري. کوم ګډېږي چې یو ساز به واچوو؟ والکه درته وایم دا خوله دې سمه خوځوه. ته ولې زموږ د دې کوڅې او د دې کورنۍ نه معنی کېږي؟ رښتیا وایي؟ باختی نه بلاخی دیدی الله جان زیر تاثیر آباد بس کو نقل نه بس ښه دا خو بایلو د اوس یو موسیقي ورته لګوو. تاسو دواړه به رقص کوئ. دلته خو تا وګټله ښه. اوس رقص یې ګوري چې څنګه ده. صفر نمبر یې واخیسته. صحیح ده. یو موسیقي ورته لګوو او ګورو اوس که نه چې تاسو ګډې که نه هغه میدان ځئ ورځئ نو ورځه. شیر شکر میشوی گلو نظر میشوی هلته واشه هلته نظر میشوی ای وای نظر میشوی میزنی سرخی بالا و جان جگر میشوی نظر میشوی ای وای نظر میشوی شیر شکر میشوی ای گلو نظر میشوی گلو نظر میشوی ای وای نظر میشوی جان جگر میشوی جان جگر میشوی. چطور فکرمو خواندن آمد به خدا؟ خاموزه زرا ډېر ښه
اوس که دا راته وایې چې ستا په خپله د خوښې اکټرز څوک دي یعنې په ډرامو کې فلمونو کې د څوک ډېر خوښېږي په ډرامو کې خو ډېر خلک مې خوښېږي نو زه یو د پنځو نومونه واخله ځه د ډېرو پنځو نومونو یو پادشاه مې ډېر خوښېږي پادشاه هو ښه او بل معشوق شاداب ښه صحیح او نجونو کې د څوک نه خوښېږي انجونې سره خو ما کار نه دی کړی که نه نه ګورې هم نه دا کترینا کیف او کرینا کپور او نو فلمونه خو ګورم نو داسې جینۍ زه بیا نه پېژنم په نوم باندې ښه ما که دا نه پېژنې دا جینۍ کمه وه د هلکې کمه ده ښه په نوم یې نه پېژنې په نوم یې نه بیا پېژنم صحیح ده و خودتان کدام آوازخوان خوش دارین فرهاد دریا فرهادریا د ډېر خوښېږي ښه صحیح او ستا سندرغاړي د څوک خوښېږي سندرغاړي څه ووایم نو هغه د خوښېږي سندرغاړی ډېر مشهور سندرغاړی چې زمونږ دی د هغه سلیمان خېل هم پېژنې ډېر مشهور دی د هغه دا فرهاد دریا نه فرهاد دریا نه دا ډېر مشهور دی اوس دغه ته تللی و دغه کنسرت نوم یې و APL نوم یې و د کنسرت APL ډېر غټ کنسرت و دوبۍ کې ورکړی و محمد شهزاد ډېر زبردست سندرغاړی دی زه یې نه پېژنم نو بیا خو به د مجیب زدران سندرې هم نه یې اورېدلې او هغه استرالیا ته تللی و خبرې دومره ښایسته لوبه یې کړې وه دا خپله خبره کې پام نه ښه دا راته وایي چې موږ نن سبزي چلاو پخوو ستا خوښ دی او که نه بس چې هر شی زما خوښېږي ښه هر شی قبر نه کوي پکې نه زه خو بې قبره سړی یم هر شی خورم ښه صحیح ده نو دا راته وایي چې په تلویزیون کې دومره وختونه ته کار کې 5 کاله کېږي له خیره 5 کاله کېږي که نه نو ډېر کردارونه دې هم لوبولي دي صحیح ده نو دا راته وایي چې په خپله د کوم کردار ډېر خوښېږي زما خپله چې دی دغه کومیډي کردار ډېر خوښېږي کامیډي هو صحیح ده نو زموږ میلمانه له موږ سره ناست دي دوی سره به خبرو ته ادامه ورکوو ستاسو سالګره به هم لمانځو د فیسبوک او د ایمیل خواته به هم ځو دا وخت دمه ده دمه اخلو بیا بېرته راسره کېږو نو بنډار له نجیبې سره بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره زما سره ولی سلیمان خېل هم دی او مسکین خان هم له ما سره په خپرونه کې ناست دی او زه به یو پوښتنه به زه کول غواړم ستاسو دواړو څخه صحیح ده خو اول به راته ولی سلیمان خېل ځواب راکړي چې موږ انسانان هېڅوک هم پوره نه یو هر انسان یو نه یو کمی لري په څه نه څه شکل کې خو که زموږ په کور کې یا زموږ په فامیل کې دا څوک واوسېږي چې هغه څه کمی ولري که نه لږ ډېر نو دا راته وایي چې لکه اوس تاسو هستئ نو تاسو سره ستاسو د کور والو یا د خویندو وروڼو یا د خپلو خپلوانو رویه یا منفي رویه یا د هغې خندل تاسو پسې یا ستاسو د کمی چې د هغه بیا تاسو در یادول د خلکو په مخ کې ستاسو په روحیه باندې څومره بد تاثیر کوي یعنې ته که ته خپله راته ووایې ښه سوال هم که ګرانې خورې نجیبه جانې دا خپل کور کې سړی نه عادت کېږي خو باندې سړی ډېر تکلیف کېږي یا له قتل وجې یا کوم بل سړی توري یا جیقه دي ډېر دا کور کې کوم مشکل څوک نه لري دا حتمي مشکلونه خو د کور نه هم شروع کېږي که نه ځکه چې هغه ستا خپل هغه کانفیډنس چې دی هغه اعتماد چې دی هغه ته اول د خپله کوره ستا د لاس که نه څنګه ته وایې دې کې ته به څه وایې دې باره کې زه دې باره کې دا وایم چې باید ورسره ښه رویه وشي نور خو شی نه لرم چې ووایم ښه صحیح ده ښه رویه وشي معنا دا ده چې یقینا موږ ټول څومره خلک چې
سل خامیانې موږ هر انسان لرو پوره یو انسان هم نه ده پیدا خو دا به ستا په الفاظو دا ووایه چې داسې خلکو ته باید موږ قدر وکړو او داسې خلکو ته نوره هم حوصله ورکړو چې تر څو کولی چې هغوی زموږ او ستاسو نورمال ژوند مخې ته یوسي او دغه د ډېرو خلکو نه تاسو خاص دی هغه د انسان خفه کول ډیر اسانه ده یو بده خبره ورته کوي هغه خفه کیږي او بدې خبرې زموږ په ټولنه کې د ټولو نامو خو ته ښې ډېرې زده دي صحیح ده یو کس به ونه ګوري چې هغه یوه سمه خبره چېرته وکړي خو غلطه خبره بده خبره دا د هر چا سره او هر څوک ورته تیار ناست دی نو همدغسې چې څومره دا اسانه کار دی دومره یو کس خوشحالول سخته کار دی داسې یو کس خندول ډېر سخته کار دی چې هغه ته په خپله باندې دا کار ته کوې صحیح ده مسکین جانه او بیا په خپله چې ولی سلیمان خیل دی هغه نام خدا 18 کاله کېږي چې هغه ورزش کوي او پاور لیفټینګ کوي نام خدا دی ورزشکاره دی زمونږ نو زمونږ خو ډېر ځوانان دي چې پیکی اړولی او ښه پوره دي په قد باندې په صحت باندې ممایي چې نه کوي ټوله ورځ چې دا د یونیورسټیانو یا د مکتبونو مخې ته ودرېږي یا یې پیکی چپه اړولی نور خلک چې ښځې یا نور خلک بازار ته ځي یا نور خلک هغه په تنګ کي نور نو هغه هېڅ کار نه لري صحیح ده نو د هغې نه خو تاسو دواړه نام خدا ډېر خاص دي او ټول نه ښه خبره ده چې تاسو حوصله لرئ او د خلکو دا خبرې مخکې ماته ولی جان وویلې چې خلک هم کله کله بازار کې او دې ځینې کې پازابوي خو زه ویاړ په دې یم چې تا بیا هم 18 کال کېږي خپل ورزش ته دې دامه ورکړې دا دې نه ویل چې نور زه باندې نه وځم یا نور زه ورزش نه کوم دا یې ټول نه زیاته ښه خبره ده او شاته وګورئ دا خو هم دلته ولاړ دی نجیبه جان ما چی وقت آمدیم میبخشی ولا فکرم نشده بود سر خوب موضوع گپ میزدین ما صدای خود نکشتیم خوشم آمد به خاطر که بیننده ببینه دوستای ما را همیشه تشویق کنن احترامش داشته باشن اگر در فامیلایشان یا در هر جایی که با کسی که معلول است یا کمبود داره با اونا بسیار رفتار خوب مناسب داشته باشد سلام علیکم جناب سلیمان خیل صاحب سلام علیکم خوش آمدین ما را ترساندین مسکینیار صاحب شما خوب هستین انشالله شکر پس خدا شما خوب هستی تا سلامت باشی زنده باشی چی یک کلاه مقبوله داری که ما هم دارزوی میستم که ما یک کلاه پیدا کنم دمی سرم بپوشم که از آسمان هر قدر برفم به عید می قصهش نشم خو باز برت میاره و برت میگم من مسکینانه بل واری چې راځي سی خولې بیا زمونږ نخود جان تم راوړنو نه دوه دانې مې راوړي یو سور جگری او یو چې دی بانجانی رنگی هغه به دې ته ورکوم بس صحیح ده تبریک باشه دیگه زنده باشی باش که باز یک سو در سر خود بپوشم چقدر خودم خاله یلدار زور بتا خو یک کار دیگه میکنیم نه نجیبه جان از اونو یک کار دیگه این میکنیم که سالگیره را میگیم که امروز کی سالگیره داره باز اگر وقت ماند باز با گپ خودتم میگردیم صحیح بیان بریم که گورو چنند چا سالگیره را د عابدې د خوانه عبدالله جان ته تاسو باید داسې کړئ ما سره هیپي ټو یو یس داسې ما ته ګورئ زما لاس ورته اوکې داسې هیپي ټو یو هیپي ټو یو اینه یاد گرفتم دې خوا ما ته وګورئ ما ته یې د افسا د طرف نه سما جانې ته تبریک باشه تبریک باشه واه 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 د چا د خوانه بصیری د خوانه ریحان جان ته هیپی ټو یو ولی جانه همسایه کره مګوره موږ ته ګوره تل ته چشته ګورې و فقط دستای خود چرب میکنم هیپی ټو یو د روخا د خوانه حمزه جان ته نه داسې داسې هیپی ټو یو دا مایی ده مایی د ساګې د خوانه نیکزاد جان ته هیپی ټو نهزاد جان ته اوکې هیپی ټو یو د اسماعیل د خوانه هارون جان ته هیپی ټو یو خودم یک چیز بگو دیگه خود جان میگی ما گفته راشتم ما حرکت یاد گرفتم پیشتر و دیگه دستای خود چرب میکرد خیالش خیمام میتنم د سنا د خوانه موسکا جان ته موسکا جان هیپی ټو یو هیپی ټو یو هیپی ټو یو د شعیب د خوانه قیس جان ته هیپی ټو یو هیپی ټو یو خلاص شو د تاسو ټول د کلیزې مبارک شي او خدای دې روغ صحت درکړي او تاسو ټول چې دا وخت موږ ګورئ غواړئ چې تاسو کلیزه موږ لمانځو نه کولی شئ چې موږ ته خپل عکسونه د خپل نوم سره
راواستوی چې په بل هفته کې ستاسو کلیزه ولمانځو خو خودت چی گفتاری داشتی؟ من گفتم که چیست دل من سیده تا دوست ما یک استفاده نکن بگیره که مردم بفهمه دوستای ما چقدر نام خدا قوی هستن زور و بازو دارن. اوکی سایز باز کتی نمو برنامه رو خلاص میکنیم صحیح ده نرازی چی گور سوکی گٹی صحیح ده ولی جانه صحیح شو اما دا صحیح ولې نه یو دوه ښه صحیح ده بلم کې دی دا بل هم کېږو که نه چې یو برابر دوه راشي درې ولی بردم آفرین دیدی دوستا چقدر نام خدا قوی هستن بله ډیره زیاته مننه چې راغلی تاسو ولی ستا هم مسکی جانه ستاسو هم څخه هم ډیره زیاته مننه سبزی چلاو هم تیار دی چې پروګرام خلاص شوی او په موږ ور حمله کوو صحیح ده لخیره نه خو جان از خود تشکر نو په لوی الله مسپارم الله مو مل شه تل دی افغانستان یو ځای به افغانستان زنده باد افغانستان زنده باد د الله پامان